اربع شاي شنو اخي تاخذ زيزاك ناس تاي تبرك بارون واحد عندي دم زعل بصراحة كلمي خير يا سيدي سنغري خلي شكلها كاروز انا جارسن ايه انا صار كي مدل نه خطه ده نار وشته دل كي مسار نه خطه ده دي زين هدي دي دا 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 انا تو الله سيد بودای کی گی آغا سڑا بودا کی گی بدرنگ کی گی تو چی بودای کی گی خستا کی گی راجی دیم لگا ولی جار لکا دمار ہاں دا نو دا بچو دا واد خانی جی راز را کنستا دا واتو دی زمان بچو دا واد یلا چشمی ولا گلی نظر دی کمزور شو نظر غرق دے کمزور شو دا خدای نیک بختی دوست شو نظر نور څنګه ښه طبیعت سیت دي څنګه دي خلي شکیله کار روزګار دي څنګه دي خلي ټولېم الحمد لله یا لکم یو دا گیم ته پلی کا مړ دی خلکو خو زه غار کړلم په دې ریکوست یار قسم نه که دومره د څه شی لګ دا اوس وګوره ولا حول ولا قوت الا بالله يا الله يا دا خلق والي يا دا خلق والي ما پریدي بوش شکر دی د الله تاسو څنګه ښه کار روزګار هم څنګه دی ښه دی والله کار روزګار مې ښه توله دی الحمدلله شکر دی چېمړې واړه والله سړی لږه لږه مې کټ کولی شته غي ټولی و والله مشین چا په ځیرو لګولی و چمړې ته نه ده اړولي نور خیر دی نه نه خوب نه سهار وختي راپاڅېدم که نه ما لږه لږه وړه کومه چې صرف د ډکا کار هغه چې یاره مشین چا په زیرو لګولی او بس زن پې پوه نو بټن مې وله غي وایسته ټوله وی وړه دی زر کمه خاوره پروت یې اوس ابهالي پروت یم سعودي عرب کې ډبل ټایپ کوی زړه څنګه شکر دی د الله بس وخت دی تیریږي ته وایې ته څنګه ښه یې طبیعت سیت دې ښه دی سور کې میا چې نه تا خو زه پالو کړم نه یم که اوس د بندرا باندې کوم دروغجن ما سره پالو دا نخري تکي نو خو تا رحم توپ کې کنه کله مې پالو کې او کله مې نه پالو چې زما اکاونټ بل چا سره کلاو دی لکه مال ته نه دا گیفتینګ کې شکول ناراضي نو هغه د وجینا دا پالو ان پالو دا الته نه کیږي زمانه نه کیږي زه تاسو پالو کوم هغه ته وایه کنه مې ته د خلک ولې ان پالو کې بس کېدی شي غلطی کی کنه هغه خو دې سي دغه نه کوي خا خا خبره مې واوره ته اوس څنګه چل دی ستا څنګه حساب دی ته کونډه شوې که نه واده دې کړی نه دی کونډه شوي څه ته وایي دا هغه نه چې واده مې نه شوی بچي مې دی چېرته نه راغلل کومدې بچي دي یاده خدای رېږ وخت ما خو دې چېرته بچي ونه کتل نه ونې زه خپل بچي ټیک ټاک ته راوباسم سه خا خا بچی کشتا آدم اللہ شکر دے وانا نشتا خودے دا الگ نعمت رالم خودے را کردے دا لور نعمت رالم خودے را کردے دا اللہ شکر دے تو بچی دی دی یو دے کا دو دی من دا بار خودی دا خیر زرا وا دا نر بچائی چکے گئی دی تیری گت سے چال نکلے وانا نا تو سابا سارا ګپ له زړګا زه اوسه ګپ لګوم نور را باندې ډېره ګرانه ده نه وای ما ګو کې خوم چرګۍ ونې ما ګۍ څښا کوي تا ټولو له ډز ور کړی دی ما ویلې چې لکه دا باره ټیم دی دا خپل پر کوم وعلیکم السلام مننه وعلیکم السلام ګوره دا زمونږ دا ښځ نن سبانۍ جنکۍ دا نن سبانۍ هلکان دو ډیلې شوي د بچو نه یېرېږي والله یو په زورونو را وړی هغه هم کله وایي پښتورګی مې خوږېږي خو هېږي ملا مې ملاته شوه مننه مننه یو چاند ټولو مننه وعلیکم سلام ټولو ته وعلیکم سلام الله هم خوشحاله کور الله هم کامیاب نن سور کې ما زړګو نن سه لایب چلو ما یو ګنټه دوه ګنټې د سه لایب چلو ما نور کله زه سور کې نه ما د خدای نه دوه سار پښتا پځي بده زه کا سیم دا په سور کې نه تي چې زه ور سره نه دا و مې شه به سور نه اس نه نه زه داسې سور کې نه یم زړګا چې زه سعودي عرب ته راشم که نه نو تاله زه ښکلي نوکري لټوم نو تا ماله څه نوکري لټلله وعلیکم السلام مننه یو جان نوکریانې ډېرې زه تا ته اوس نوکري ښیم په دې ځای کې درته نوکري ښیم
نورو دا خالی دے دا سیٹ خالی دے اینی او دا زما سیٹ دے اینی دیکھ دا گیر میر لگی دلے دا شترنگ پکی لگی دلے دیتا دیتا سی پال آسانا نا پلیم زکا چیزا سی نچی بیٹی ما جانت تا ورولی نہ گاڑی بدلے زنیشم چلا وری خیر دے ٹیرونا میرونا بدلے ان زما لگا لگ دے دا ٹیرونی صفائی ما پائی بل شیشی می شی بل صفا کو ما خستا خستر گی سلور شوی دین دی سنی ایکسیڈنٹ ہونا کے نہ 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 نو کو ما خیر دے کلا می مڑا کا ولی پ خدی مڑا کو ما جوان دے دی بیا دے فری دے می نے کی کرے لا دولس بچی دی رات شاتا غو پیلے لگ را غٹ کا مکن وی مشکل نش ته چړې اگر کې بدل پرې دا باغ وعليكم السلام وعليكم السلام ټول کوي قربان زامن او دا دولس براله ته په چړې اگر کې واچې کنه نو دا دې ته مې دا کې په چړې دې دو سر پسکه هغه چې ما یو نه ني نو اجزانان پریشانان شي وي چې ازم غا به چرته لاړو زمنګه ځکه وای کوند خزه دغه بولا بای کمزا تپوس ته دی ټول نو علیکم سلام د دې ټول نو زبیا پښتنه وکم کنه چې تاسو لا غبل ابي راولي بابا دلتا ما ته د سپګما مراله گچ سپګما غټه د چې کله پیغله و پټه خي و اوس زړه خزه د اوس دا ابي نسبت ورکوي اوس غریبي کې پوزی غٹے دو کوڑے لے کن خوش تاسو مور دا ٹینشن ماخ لیں پور پاچا وہ سولوار کا جواب زا کتاس چیزی تا کڑی کڑی ویچی زا منگ بکا کونڈی تاسو بکڑی چیزی نا منگ با کونڈی واجو نما تا تاس کونڈی نشوی چا وریز تاسو ابایم سیدا ویس کا خکولی اما او کا بچ شکل اما ستاسو ابایم چی تا کم دا خکولی خکولی بچ میری دا ما تا تلی دیو چی کم چی دا بچ شکل دا بابا تا تلی دیو لکه څنګه زه یم خو زه دې بچی نه یم ګورې نو ته مسې مور دی بس تا خاوند دوه وتونه کړي وغیرہ گیم وغیرہ ہو رہا تھا نا سی خالی وغیرہ پوری ہم خالی جی سنگ بچی دیجیے ڈبل ٹیپ تھا ہم نے ڈبل ٹیپ کوئی زڑکا ٹول سکرین وٹا کوئی ٹول سکرین وٹا کوئی اگر پیرے خون ستر کی دو بھی کنا وسی آغا ستر کی مسلور شوری سیدا رو رو بیدا آغا خون ہم بزار دنیا باندی سنگا وی سلور کسانی یو گل داولے وی ما ویم ستر کی خو اسی لارنی زمار دیزوی کنا استر کوئی نظر کمزور شو پل دو بھی وسلور شوری سیدا او پاتې اوس دا غاښونه دي نو تا به تینې هم ارتاو شي خو رانه ښځې ونه لیدل وایي څه مو ښکلي دي هله هغه سترګې مې پرېښي په شګې مې وینځل په شګې څلور ګلونه ولیله که تاسو زما د اوس مې خولې نه ګټې وټې اورئ دا ګلونه پوره کوئ خبره واوره قربان برش پکی پاتی دن پوش بوڑھائی نقلی گا خون دی بار راجی 120 سال عمر می دے ادا کو نقلی گا خون دکھے نہ مانے 120 سال تک اللہ کرانا ہو رہا سیاسی زان لڑک کوا قسم دے کپا دوست تبرا نظر ہو رہا سے
انا 120 سالمه دي ما شاء الله زما دا یو مشاري زمي دي دا 35 سال دي او دویم زمي دي دي نو هغه بیا را دي سي تکا دی یو کال په وخت په باندې لګه دولس ما شاء الله پوری پور باچا یو کال دې نه ده خطا کړ یا ستا په چټ تعبد هوا په دولس کالو کې دولس باچې پورا کړی دي سوا کم دانن سوا نه جن کوي ډیلې ډیلې کې دي نو مل زخه د پاکستان د آبادی چې ده کنه دا کوم بڑاوال غواړي کنه او نو تا وته سم کار وې د خدای نو بخت نو دسه دی ولا هغه کې هغه خپل ته خلک تنګ دی پوښ ولې تختی بار ملکونو ته وای نو آبادی مې وره بڑا وک کنه چې کم تختی چې دشته خو پکې کنه نو نو شتا به څه وکړي د خدای نه بخت چې وعلیکم السلام ټول ته ویلکم دی ټولو ته سلام دی زړګا سکرین ټکه وای هلکه سکرین یو د وعلیکم السلام یو جان د ټول سکرین پول ټکه وای پول سکرین پول ټکه وای سکرین ټکه وای لایف شیر کوي لکه چې څنګه سره نه کوي بیا ځخه پکې کوم غوري ستاسو نه